ډاکټر صاحب سلامونه. د پالیسی نه خبرونه ته ښه راغلاست. ډاکټر صاحب، موږ نن د حمل د دریو ترایمسترونو یا برخو د معلوماتي لړۍ په دویمه برخه کې قرار لرو. که تاسو لطف وکړئ او زموږ لیدونکو ته واضح کړئ چې د حمل په دویمو درې میاشتو کې په یو مور او په ماشوم کې کوم بدلونونه لیدل کیږي. په دغه درې میاشتو کې ماشوم لپاره دومره خطر نه اوسېدوی کوي، ځکه چې دلته د ماشوم ټول اعضا تکمیله ده او په دغه مرحله کې ماشوم اعضا تکامل کوي. یعنی هغه حجرات چې جوړ شوی ده، هغه حجرات غټیږي او ورو ورو شکل نیسي. خو په دغه ترایمستر کې ځینې مهم نکات چې موږ باید ورته پام وکړو، یو دا ده چې امکان شي په دغه میاشتو کې میندې ته د شکر مرض چې امیدواري په وخت کې پیدا کیږي دوی ته پیدا شي، یا امکان لري دوی کې فشار د وینې ورته پیدا شي. په دغه دوهم ترایمستر کې کله چې ماشوم غټیږي او مور لږ نقصان ولري د رحم خوله کې، چې رحم خوله سسته اوسي، دوی کې امکان لري چې ماشوم ضعیف شي، ډاکټر ته مراجعه وکړي، خپل فشار منظم وګوري. ځینې معاینات شته چې موږ میندو ته چې هغوی کې خطر ده شکر مرض دوی کې زیات ده، هغوی کې موږ ورکوو. کوم میندې ده؟ هغه میندې چې خپل مور و پلار شکر مرض لري، یا هغه میندې چې مخکې یو ماشوم دنیا ته راوړی ده، هغه مور پیدا شوی ده، یا ماشوم یې په دنیا ته راوړی ده، موږ ورته وایو چې سوی شکل پکې اوسي، یا قلب سوری اوسي، یا نور اشکال ده سوی شکل په دیکې اوسي، تو هغه میندې. او کیدای شي چې هغه میندې چې ماشومان یې ډېر غټ دنیا ته را، یعنی د 4 کیلو 15 کیلو ماشومان دنیا ته راوړي، دغه میندې حتما باید په 15 یا 28 هفتو کې خپل معاینات تکمیل کړي او موږ ورته وګورو چې آیا دغه میندې شکر ته مواجه شوی ده، یعنی دا شکر صرف امیدواري کې پیدا کیږي، او پس له دې چې مور ولادت وکړي دا شکر امکان لري چې په هفتو کې بیرته له منځه لاړ شي، اما دغه میندې امکان لري چې په آینده کې دوی ته شکر پیدا شي. خو ښه خبره دا ده چې دې میاشت کې ماشوم مور هم باید وزن واخلي او د رحم سایز هم ورو ورو باید غټه شي، چې دا ټول کیدای شي ډاکټر نظر لاندې اوسي. خو کوم خطر چې دې میاشت کې امکان لري چې میندې ته اوسي، هغه میندې چې ډېر وزن لري، وزن زیاته اوسي، دوی کې خطرونه لږ زیاته ده، او میندې چې وزن ډېر کم اوسي، او هغه میندې چې پخوا دوی مشکلات لري، لکه ځینې میندې ده چې امکان لري چې دوی مخکې د دې چې حمل اونسي فشار دوی کې اوسي، یا مخکې د دې چې حمل اونسي شکر لري، یا زړه مشکل لري. نو مهم خبره دا ده چې په دغه میاشتو کې د مور د زړه حرکات زیاتیږي، او جریان د وینې د مور په وجود کې زیاتوالی پیدا کیږي، که یانا مور کوم د زړه آفت ولري، خطر ورته مخامخ شي، یعنی کارش مور حتی خپل ژوند له لاسه ورکړي. نو ښه خبره ده مور د ډاکټر نظر لاندې اوسي. ډاکټر صاحب، د حمل په دویمه برخه کې یا دویمو درې میاشتو کې یوه مور د خپل ځان او د خپل ماشوم د سلامتیا لپاره باید کوم تدابیر په نظر کې ونیسي؟ په اول سر کې باید ډاکټر نظر لاندې اوسي، یا ډاکټر یا قابلیت چې وارد اوسي هغې نظر لاندې اوسي. خپل خوراک ته باید پام وکړي، د دوی په خوراک کې پروتین باید اوسي. پروتین کیدای شي غوښه اوسي، په نورو شیانو کې شودې واګې او دغه شیان، او کیدای شي چې که دوی سره امکانات نشته چې مثلا غوښه وخوري، دغه اوبات، نخود، لوبیا، عدس، ماش، مرشن، دغه شیان هم که په دې کې ښه پروتینونه شته، او ویتامینونه باید واخلي، چې مراد ویتامینونه هم په اوبو ترکاري بابو کې شته او هم په میوه جاتو کې شته. دوی کولی شي چې په خپل خوراک کې میوه او ترکاري ته حتما ځای ورکړي. لبنیات ډېر مهم ده چې دوی باید د دوی نه استفاده وکړي، او مهم خبره دا ده چې دوی باید اوبه زیاد مصرف کی، یعنی او باوچ کی پاولاسک لاس بلاس گلاس اوبا دسی پا کرارا باید مصرف کی، یا که دشتی تا اوبا چای سر اوسی. متا چای اکثر دوی تکلیف دا میده ورکی که اوبا سر اوسی دیر خدا تروی دا شربی دا غشایان و خلق ورته وای دا او اس مصرف کی، یعنی مایات هم استفاده و کی. استراحت باید دوی ولری، او یو ساعت دو ساعت باید دوی اتمن استراحت و کی. شپی هم پخپل وقت لیده شی، د
ډیر درون کارونه چې ملا باندې فشار راوړي هغه کارونه ځکه چې د مور وزن هم زیاتېږي ماشوم هم وزن زیاتېږي کیدای شي چې دوی کې نور مشکلات پیدا شي نو دوی کې باید هغه هم سره اجازه سره سرته ورسوي. ډاکټر صاحب لکه څنګه چې تاسو مخکې یادونه هم وکړه چې یو امیدواره مور باید درانه کارونه ترسره نه کړي، خو په اطرافو کې لیدل شوي دي چې امیدواره میندې درانه کارونه ترسره کوي، نو ستاسو توصیه د داسې میندو کورنیو دپاره څه ده او آیا په راتلونکو کې دا دې میندو دپاره کومې ستونزې راپېښوي؟ نو دا د کورنۍ مسؤلیت ده، د د دوی خاوند مسؤلیت ده، د دوی خپلوان چې ورسره اوسي او د دوی یعنی دوی کولی شي چې عادي کارونه وکړي، باید لږ لږ پیاده روي وکړي او پیاده روي دوی ته ډېره ګټه کوي، حتی د شکر د امیدواري مخنیوی کوی شي، خو منتها دوی کې دغه درون کارونه چې په اطرافو کې ده او دلته خلک وایي چې زموږ میندې دا کار کړی ده هغې کار کړی ده، هغوی کې اکثرا پس د دې چې دوی زړښت ته رسېږي د دوی نه شي خپل تشبیتیا ساتلی، دوی کې رحم اخکته وځي، نور مشکلات په دې کې اوسي، یعنې په وخت چې ماشوم د مور په نس کېږي ټول وجود د مور داسې تکه تکه کېږي، ځکه چې د هغې په وخت کې دغه ماشوم باید ځای پیدا کړي چې رشد وکړي او کله ماشوم ولادت کوي په ټول ارګانونو چې اخکته ده فشار راوړي، په مثانه باندې، په ډکو کولمو باندې، ټولو باندې فشار راوړي، پسله پسله انکاره چې مور ته دغه شیان پیدا شي چې د خپل تیش امتیاز نشي ساتلی، د دوی خپل ډک امتیاز نشي ساتلی، نو ځکه دا خبره ډیره مهم ده چې دوی باید درانه کارونه چې د دوی د توان نه زیات اوسي باید پرهیز وکړي او کورنۍ ورسره مرسته وکړي. ډاکټر صاحب راځو خپلې وروستنۍ پوښتنې ته چې آیا د حمل په دویمه برخه کې د جنسي اړیکو ټینګول مناسب وي او کنه، او که جواز لري نو کوم احتیاطي تدابیر باید په نظر کې ونیول شي؟ ښه خبره دا ده چې مور تاریخچه ته وګورو، که مور مخ په خوا مخ کې د ماشومان په دویم ټایم سر کې ځای شوی ده یا دوی ته خونریزي پیدا شوی یا کوم مشکل لري باید احتیاط وکړي، او خاوند باید د خپل ښځو توان ته وګوري، کله کله ښځه توان نه لري، ډېره ستړی ستومانه اوسي، نشي کور کارونه اوسي، ستړی ستومانه ده، مته دې حالاتو کې باید خاوند د دوی نظر ته پام وکړي، او کله چې ښځه کېدای شي چې آماده اوسي مشکل نه ولري دوی کولی شي چې روابط سره ولري هیڅ مشکل نشته. ډاکټر صاحب ډېره مننه چې د پالیسي ناخبرونه کې مو ګډون وکړ. د خدای په امان.